د محمد اسماعیل په کور کې د نشې نشانې د تیر شل کلنې اشغال پر مهال د داخلي لاسپوڅو لخوا ور باندې د سوو وحشتونو پایله ده. د کور په غولي کې لا هم هغه توکي دي چې جګړې ور باندې خپل بدمرغه اثرات پرېښي. له واره نیولې بیا تر دیوال پورې هر څه پر ولس د تیر سوي ظلم کیسه بیانوي. نه یوازې د دې کلیوالو کورونه او شتمنۍ د تیر اشغال پر مهال د داخلي پوځیانو لخوا ویجاړ، چور او تالان سوي، بلکې د سر زیانونه هم ورته اوښتي دي. دوی ورباندې ترسره سوي وحشتونه داسې بیانوي: په چیر حکومت کې زموږ سره دغه ظلم وسو چې وروره دلته کرارګاه راته واچوله، دا سرایونه یې راخرابه کړله، دوه ویشت کسه یې په دالته د کرارګاه سره شهیدان کړله. موږ کډي بار کړې د شپې ولاړو کوچنیانو، زه بیت الله شریفه کې وم، کوچنیان مې تللي وو، دا دښت څخه تللي وو. یو چپرکټ ولاړ دی، وسې ته یې څم درښو وایستم، وروسایم وسم ونیوي مرمۍ، یو چپرکټ چلي وي، کوچنیان پراته وو، هغه په لګړي دي نیولاړ شوي وو. شپږ سره یې راخرابه کړه. ولما دوې پشتې یې رامات کړلې، اوس هم په دا پنځه کاله ما ولاکړه بیا بلچه راخیستې. په ټوله کې عام خلک تیره شل کلنه دوره د هغوی لپاره توره بولي، وایي د ژوند کولو حق ترې اخیستل سوی وو. په تیره اداره او په هغه حکومت کې زما سره دا ظلم سوی دی. یو سرای را ونړوي، تقریبا پنځه خونې په پښې کې وې، شهیدان مې کور کلی دي، تر اوسه پرې هم دغسې خرابه پروت دی. دغه حکومت چې اوس په اله دي، موږ وسایو، موږ سره څوک که د شپې ځو خپل لمونځونه مو نسوه کولی د مخه، اوس خپل مسجدان ته ځو خپل لمونځونه کوو، نو زور ظلم نه دی راباندې سوی. اوس چې اسلامي امارت راغلی او ولسونو ته د هوسا ژوند زمینه برابره سوې، خو لا هم کلونه وخت به ونیسي چې د محمد اسماعیل په څیر د خلکو له زړونو د تیر ظلم کیسې او له کورونو یې نښې پاکې سي.